من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بنی اسرائیل و مشران باندې الله تکم عذابنا او نعمتنا کړو قرآن هغه بیانول وانعامات تاسو دستری ظللنا علیکم الغمام پورے ایوم عذاب لستل دے وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ تبدیل القول چکلوشو نینزال درجز شو یعنی اللہ چکمت طریقہ خود لیوا خار در داخلے دو اگا خلق بدل اگلا دارنگی چکمہ وینا اللہ کلے و ناغے بدل اگلا شریعت کے دیوسیز کیفیت اور داغے کمیت دادواڑا اللہ اور داغ رسول ہوئی مقصد دارے جوشے سمر حکم اور سنگ حکم کرے کہ خلقو کیف و حکم بدل کو یہودیت بگڑی ہوئی شکل تے جوڑ شو دارنگے نصرانیتم پدے وجہ برباد شدے کہ خلقو کیفیت و کمیت ہر کو ولو پادیان اللہ دا اختیار ورکڑے تردیش جنت تر دخول اور جہنم تر داخلے ہوئے اختیار پادری لور کرے بدعات شکل پیداشی نا دین برباد کی بدعات من پیدا کو دے اسلام کمال لارے چدے کہ خلق بدعات پیدا کی حدیث کرا دی تھی اور ڈر وہی داسی زما پا امت کی تر قیامت پورے قائمین بامر اللہ اولا اللہ پا حکم بانے قائم لڑی اور دائی کار تھی بدعات لڑے کول دین نہ اور کہ خلق اغیت سے نقصان اور کئی نہ غیم منی کی نہ دخل وینا یعنی سخلق بوی داتے چاغد اللہ د دین نا د بدعات و ازالہ وغیرہ وہ ستم انعام ذکر گئی وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ استسقاء سین قافیے قول دوئی اذ استسقاء فعل ماضی دا استسقاء یستسقی استسقاء دوبو طلب قول صلاۃ الاستسقاء آغمون چپائے کے دوبو طلب کی باران چ من کے دو داغے دو طریقے ہوئے دا باران دا پارا یودا چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دعا ہوگا ممبر دا پاسے دعا گاہ نکلی دی دا باران دا پارا اللہ و دعا قبول کلا باران دے اوور دویمہ طریقہ داوا کہ خلق بے اباسل دا صلاة استسقاء بارا اڈیر طویل منزلوں کو پہ کہ بے دعا گانے ہم بولے دا استسقاء دا دعا طریقے شرعی سیدنا عمر با دا سیدنا عباس لاسونی سو آغا بے مخ کے کاغت بوے زمون دا پارا دعا ہو دعا کی دا وسیلہ دا کم چے دا متاخرین دا کہ اللہ دا فلان کی پمخ زمانہ فلانے کارو کے شان ورشاہ کشمیری رحمہ اللہ لکلی دی فیض الباری کی کہ پاسلافوں کے دا طریقہ نہ ہوا سلف صالحین کے دا طریقہ نہ ہوا کہ سڑے لاس پورت کی و اللہ تو ہوئی چے اللہ دا فلان کی پا وسیلہ زمان کارو کی بلکہ دا اسلاف وسیلہ بداوا چے اور نیک انسان بیوکوت وقت روے زمون دا پارا دعا ہوگا
داد شاہ ولی اللہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ جکم وسیلہ ثابت ہے تو دعا استسقاء اغدر کرو دارست دا متاخرین و طریقہ دا عابدات سے کم کتابوں نے منہ جزاخلم نازان سر ساتے دے دا پارا چھ دا بحثون دا ہمیشہ دا پارا ختم شی دا دین خدمت یواز دا بحثون نہ دے دے بحثونو منگ تا دیر رکاوٹوں پیدا کر دی کیونکہ شاہ صاحب یہ غیر متنازعہ شخصیت تھے پدی وجہ فیض الباری نہ بغیر نہ سڑے دا حیات مسئلہ کولی شی نہ دا وسیلی کولی شی نہ دا سما کولی شی دیوہ مسائل دا بالکل واضح لگلی تو طویل بحثونا نہیں کول پا دیوان نہیں پل موقف کار کول پا کار دی آگا موقف لگا دے چکلو باران نکی دو نو سیدنا عباس داغل آسبونی وہ سیدنا عمر اور فرمائل ہوئے کہ اللہم انا کننا نتوسل الیک بنبیئکا فالانا نتوسل بعام نبیئکا اللہ چکل پیغمبر جن دے و نمونگ پاغت توسل کوتا تھا وہ سغنشتا ہے داغ پترو تاتا توسل کو دا حدیث تا مفہوم دے یو بدعی مفہوم دے چکل پیغمبر جن دے و نمونگ داغت ذات پا وسیلستان سوال کو اور چکل پیغمبر نشتا دے نو داغت دترو پا وسیلستان سوال کو دا بدعی مطلب دے آگے وجہ دادا کہ صحابہ کرام کے بالفرض عقید وسیلے ذات قائل بھی نبی آگے کمقل ندی چھ رسول اللہ پریگ دی اور دبل پہ وسیلہ بانے سوال شروع دی تب کمقل تو بھی افضل پر خودل اور مفضول مکہ کول ابیا طریقہ نہ شان اور شاہ کشمیری رحمہ اللہ دا صحیح بخاری دا حدیث لان دلی کی کہ دے کے دا متقدمین و وسیلہ دا متاخرین و وسیلہ پدے کی نشتہ متقدمین و دا اسلاف و وسیلہ سوا اگر دانا ہوا چھ دا فلان کی پا مخ دا منگ دا کارو کے ناگا فلان کی تبے ہوئل منگ دا پارا دعاو کا پدے وجہ محدثین مانا کی چھے کننا نتوسل الیک بے نبی کا سا مطلب بے دعائے نبی اوس پیغمبر نشتہ رہے نتوسل الیک بے عم نبی کا منے بے دعائے عم نبی کا اور جگہ وقت ختم بدے وانے دادا متقدمین و وسیلہ نہ اور نہ سلف صالحین دے حدیث نہ دغا مطلب اغسطرے کم چوس خلق اخلی لہذا دا بدعت شرک ورتمو آئے دا شرک زان نہ مسئلہ بدعت زان نہ مسئلہ دا بدعت موسیٰ علیہ السلام جو اندے دے نو داغن قوم او بغواری وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ موسیٰ علیہ السلام چانا او بغواری گیا اللہ نہ غواری اسلام منگتے واضح لا رخو دلخ اس چی باران نکی گی نہ سوکانی لون دی سوک پا بیلما زبان نے ابا چاہی سوک تورمخ غواری سوک خیراتو کی معشومان وانی اخری اٹول بدعات تھی خود اس رکھل ایک کمپرومائز ہو گیا جیسا خیر دے باران کی گئی شل پنزیش کا نمک کے وخل خدا چل گو کہ مقبرے کے یہ ولی اللہ ویو کو مداغا پا قبر بے سوٹے وارو دے اور اگے سر بے ویل چکرے نری رضان ویل نری گیا یعنی باران ہو رہے تو بس کہنے وے جہلو پر دنیا کے مسلمان امیت کے لاکس میں جہل نو باران اللہ ہو رہی البتہ سنت کے طریقہ لگا کہ سڑے یاد دعاؤ کی اور یاد صلاۃ استسقاء کی صلاۃ استسقاء پر سے اجتماعی دعا بولے وجہ دارا کہ صلاۃ استسقاء اجتماعی شعر نفل منزے پجما وانے شعر کم شے کے پجم ہوشی نئے پسے گنجائش دے اجتماعی دعائی مناظرے تے پخوا دعا بعد سنن بانے کی نہیں مقتدین ودا پیش کول استسقاء پسے دعا منے کہ نہ منے دیوی چ منو استدلال بیداو کو کہ سنت پسے دعا ثابت شو اگر سنگ سنت کو پجما نہ کہتو
دا خاص سنتی چې په جمع کې دي چې ته قیاس مع الفارق وي تداعی په نوافلو کې خلق راجمع کول نفل تا اغیله دعوت ورکول چې مونږه جمع سره موضوع دا بدعت ده چونکه صلات استسقاء یو خصوصي موضوع ده په دې وجه هغه باندې ته قیاس نشي کولای قیاس وتعالی راګه چې تا د ماسپخین سنت په خپل هم په جمع کړی نو کیږي نه یواز هلته نه کیږي حرمین نو کیږي په جمع او سنت هم داری نبی صلی الله علیه وسلم وکړه کې لشتې مو سګو نو مهات المؤمنین میدان پسې ودو عبد الله ابن عباس فرمائی چې زه یو ځل خپل تور کړم ما قتل چې نبی صلی الله علیه وسلم د شپې سره عمل کوي چې هغه پاتې دو باتروم تلل نو واپسې را پاره ما هغه توبه یې کړې هغه چې هغه ولې دې نه فرمایل دا چا یې کړی زما تر ورته دا عبد الله یې تو دعا ورته وکړه اللهم علم التاویل اللهم فقهه فی الدین او بیا فرمایي چې مستودر نو دې ځان سره ودرول نظر رحمه کې کوله مذهب یو خپا رستو کېرم ایما تو قاری دو چې دې مخ کې راځم او درست دي نو ورته یا رسول الله ما کې طاقت نشته چا کې طاقت دې تاسو سره یو ضروري تهجد ثابت دي شریعت نو مته کې تداعی نشته دعوت نشي ورکول خلکو ته راځي اتفاقی طور یو جماعت جوړ شو ٹھیک ده پایګه تداعی باندې اعلانات باندې چې پدیش په ودا چلګو شب برات کې خلک مختلف شپو کې نوافل په جماعت دغه لحاظ سره چې تداعی پکې نه ٹھیک ده البته که تداعی پکې راشي بیا بدعت وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ او کله چې طلب دوبو کو موسی د خپل قوم لپاره قوم له وبو غوښته ویل مونږه در بیاساک الحجر حجر باندې الف لام راغله ده یو خاص کانه ده ارض القرآن پلم باندې یو سفرنامه لیکلی دا سید سلیمان ندوی رحمه الله پاره کې هغه لین پول یو مستشرق دی داغه حواله سره لیکلی دي ته دې ګټ ټول حالات لیکلی دي دای قد قامت هم لیکل دی داغه زیم لیکي چې دا کم دی لین پول یو دای سره یو چاغوا ابن بطوطه باندې پشانتش سفر نو مولانا مودودی هم چې کله تر حج لا دغه مقامات باندې ګرځیدو ناغه هم د باب کې او سفرنامه لیکل دا هغه هم کتو سره تعلق لري دا دعا زونه لوستل بغیر بالخصوص سید سلیمان ندوی چې کوم ذل قرآن دی هغه نهایت ضروری دی قرآن مجید بشمیره آیاتونه هغه ثابت کړي چې تورات کې هم زبور کې هم انجیل کې هم دغه قسم احکام دي خدای او خاص قسم کانه دی الله فرمایي خپل امثال دل رو بغوا اذر بیاساک الحجر نو چلو شو سورہ اعراف کے 160 آیت یہ وہ فرمائی فم بجست من ہو فم بجست رو ٹکے دے لگ مقدار کی جی نہ گئے تو انبجاس ہوئی تو فن فجرت من ہو انہیں اول کی وہ چیز را پیدا کی وہ بڑا ٹوکی گی ناگل لگی وقت تیرے دو سرا سرا داغے شکل بدل شي فن فجرت دا مانا چې او به دې هغه وو تدریجن ډیر شي معجزه نه معجزه هغه عمل له الله رب العزت هغه فعل له چې هغه عمومي طور هغه نه کی الله رب العزت د خپل قدرت د اظهار د پاره دا غي کارونه اظهار کوي او د نبی په ذریعہ باندې کوي معجز اصل کې دا الله ذات ہے
دا فعل چونکہ دا غدے پدے وجہ دیتا معجزہ ہوئی لیکن دا ہے دا مبالغی یعنی مخلوق آشان نشی کرے متکلمین دیتا جدا نمودی اغیوی دا اللہ دو عادتوں دی یو عام عادت ہے یو خاص عادت عام عادات داری کم چے منش پاروز بنو اور خاص عادات آگا دی چا کل کلے کی مثلا یہ انسان دبل انسان نہ پیدا کی چپلار مور نہیں نہ بچے نہ پیدا کی لیکن اللہ سیدنا آدم علیہ السلام دغشان پیدا کی موجود چپلار نہیں نہ بچے نہ پیدا کی لیکن اللہ عیسیٰ علیہ السلام بن باپ پیدا کر معجزات دا معجزات و منکر صرف خلقی چاگر عقل اتباع گئی نور ٹول اسمانی مذاہب والا معجزات تسلیم ہوئی الحاد و بیدینی سے نہیں راگلے نہ پدے بانے سے اشکال نہیں سرے بولے اللہ قدیر دے اور قادر دے پہر چیز مان دے اور اگر کل فیکون دے اگر تو شے مشکل نہ ہے معجزات نبی فعلوی پدے لحاظ چداغا پلاست کر کی لیکن نبی اختیار نہیں پائے گی یہ نہ دا چھ نبی کا وہ معجزہ پیش کول غواڑی نہ اختیار کلیش ادا ہم نہ چکڑے دے سوک معجزہ غواڑی اور دے معجزہ اور گئی ممکن نہ خدا شان کرامت یہ چیز دے چاہا اللہ آگا چالا ورگی چاہا دا نبی فرمان برداری ولی اللہ لے ورگی اور سنگت معجزہ کے دا نبی اختیار نہیں داریں گے کرامت کے دا ولی اختیار نہیں بلکہ ولی اللہ خبر ہم نہیں کہ زمانہ کرامت ظہور شد و نشد کلا کلا بعض اولیاء پوئشی زمانہ سے شیخ کارا کی دن کرے نہ کوشش دائے کئی جخکارا نشی اور کخکارشی بالفرض نہ آئے تخپل کرامت نہ ہوئے تو صوفیاء و پنیز بانے یو مشہور قول لے کہ الکرامت عندهم حیض الرجال الکرامت عندهم حیض الرجال تو زنانو چے حیض راشی منسز راگے دا پٹولو کوشش کئی گا اگر پٹ ساتھی اگر منسز کے زنانا خوراک کا کروجئی بالفرض ناگا کئی خو پٹ پٹ کئی خلقو نہ پٹ کئی لام بھی رام بھی نہ منس پکیم نہ گئی روزہ پکیم نہ اولی کی خدا آگے باوجود دائے کوشش دائی کہ ماں سوک پخوراک کا کن بھی نہیں تو داریں گی صحیح اولیاء اگر پل کرامت پھٹے داریں چہ دارے کی زدا سے قوم زدا سے قوم نہ لئی صوب اولیاء دارا اللہ اولیاء نہیں دارا شیطان دوستان دے اولیاء اللہ تعالی پل کرامت پٹول کوشش کی الکرامت عندهم حیض الرجال دا اولیاء و پنیز باندے کرامت دنارینہ و حیض داغی منسل دنوے رنا خلق کم کے تعقل پسند دی عقل پسند عقید دے معجزونا انکار سے عقید انکار یو عجیبت طریقے واردات عقید آوی چہ اللہ یو نظام پیدا کرے اور داغے نظام اتباع آگتی اور قرآن کی لکھی دی کہ لن تجد لسنت اللہ تبدیلا لن تجد لسنت اللہ تحویلا تو دا اللہ دا سنت اور طریقے دا پارا تبدیل اور تحویل نشی مندے لہذا دا ممکن ندا چدا کار میں نشوی دا سنگ چتا سوایا یعنی اللہ کے باران ہو رہی داغے دا پارا وریت خامخارا ہو رہی بچے جے پیدا کئی نو خامخا داغ پلار بئی پدے طریقہ بانے دی معجزہ کنڈم کی اور بیا دا ہر آغسیس قائل شی چاگا قرآن و سنت کے دائی خلاف خبری عیسیٰ علیہ السلام دا پلار والی وہ قائل دی پدے وجہ قائل دی چاقل دان تسلیم ہوئی داریں گے دل تر دے معجزے والے منکر دی نہ کانے نہ سنگ اوبروزی رنگ جب تک کانے نہیں لیے جلا گئے اوبروزی
په دې غونو کې لکانې دي چې دا غنو وروځي. اصلاحی رحمه الله یو خبره کړې و د ما مخکې، هغه دا انسان ډېر جلدباز دی او د شی په سترګو نه لیدلی دی فوراً د هغې نه انکار کوي. داسې نه دي کول پکار. تا ته یو ثقه سړي یو خبره وکړه، الله او رسول یو خبره وکړه، نو ټیکه تا نه یې لیدلي، خدایي په وثاقت باندې خبره تسلیم کړه. لکه بعضې خلک جنات نه مني، زمونږ خلک راته ته کافر یې، کافر ورته څه لري؟ هغه ته وایې تا لیدلي نه یي ځکه ته نه منې، چې ووینې بیا ومنې. بعضې خلک وایي زه د سیر اثر نه منم، وایي تا لیدلی نه نو خبره هغه دغې باره کې کړې وه، جلدبازي نه ده پکار. سر سید احمد خان پرویز، غلام احمد قادیانی، مولانا محمد علی لاہوری قادیانی، دا ټول د آیت کریمه لاندې یو تحریف دی. تحریف دارې چې ضرب دعا درېوې ضرب بمانه رفتن ضرب تلو ته وایي، او عصا وی قوم ته، او الحجر وی کانی ته غر ته وایي. نو څه معنا ده؟ ویل مونږه لاړ شتو بعصاکا د خپل جماعت سره او تلاش کې وګرځېږي جابر الحجر نو غر کې وګرځي نو الته یو نه دونا اکٹھے 12 چشمے ملیں گے. دا دی ترجمہ کړی دا د تفسیر کړی کتاب اردو کې لیکل دی. پاکستان کے دا عام خرچی کی دوست ایسوسیٹ سے ادارہ تھا لاہور کی اردو بازار کی، اور اگر ملحدین و کتابوں نے چاپی تو ملاحظ ہو تو سر سید احمد خان تفسیر ماغی جاب کر رہے اور دانور کتابوں پرویز یو سبل صدا ماغی جاب کر. سر سید احمد خان لکھی نہیں کہ حجر کیمانی پہاڑ کے اور درب کیمانی رفتن کے، پس صاف معنی یہ ہوا کہ اپنی لاٹھی کے سہارے سے پہاڑ پر چل. یعنی اگر آسا مانا قوم نہ کہی، آسا مانا کہی لاٹھی تخپل کونٹے پزور غر تلش. اس پہاڑ کے پرے ایک مقام ہے، پرے منے دور دے غر نڈے لری او مقام دے، وہاں 12 چشمے پانی کے جاری تھے جن کی نسبت خدا نے فرمایا فن فجرت من حسنتا عشرت عینا، یعنی اس سے پھوٹ نکلے ہیں 12 چشمے، پھوٹ نکلے ہیں ماضی لگے فن فجرت پھوٹ نکلے. مرزا سے ہوئی اپنی جماعت کے ساتھ چٹان پر چلے جاؤ، یعنی اگر آسام آنا جماعت کرے. اور پرویز لکھی وہ اپنی جماعت کو لے کر وہاں پہنچا، چٹان پر سے مٹی ہٹائی جو گٹ گٹ ہو آگے نے خور نکلا تو اس میں سے ایک دو نہیں اکٹھے 12 چشمے پھوٹ نکلے. یہ سڑے جاگا استاد نہ قرآن نہیں ملے اور دا کتابوں نے او قتل استاد بخیال لغسا کی جو ما تاسو आवाज هم ویلو پرم زما یو ځای کې کوم محاضره وای کې ما په دې زور واچو چې تاسو د مخالفینو کتابونه لولئ هغه ګوره کافر ویلو باندې مثلا نه حل کیږي ته باندې کافر ده څه درته کافر مسله په دې حل کیږي چې تاسو دا علمي جواب وګورئ د دې خبرې بدو جواب وګورئ. یو جواب دای چې ته الله یو نظام قائم کړی، موږ وایو الله یو نظام قائم کړی، داغه نظام لاندې هغه د عام عادت مطابق کارونه کوي. دا ټیک دی چې باران وریځ نه وری پتا بشمیر رسول الله دلی چې وریځ بنیو باران دی کانی تاسو څنګه نه تاسو روزم نه لیدلی چې وریځ بنیو باران دی دا کوم نه وشو. کله کله الله د عام عادت خلاف کوي، دا عام عادت ته چې وریځ نه وری لیکن کله کله بغیر د وریځ نه وری. مونږ لیدلی زموږ مشاهده
دویندا چې الله کم نظام وضع کو ته کائنات چلول لپاره کم ترتیب هغه جوړ کو ناغه دغه ترتیب پابند ہے کا ازادي ورتشتا که یو سړی دا وایي چې هغه دغه پابند شو نو بیا خو مطلب دا شو چې هغه نظام الہ شو الہ څنګه کوم دی کمزور شي دا غلط ده پاتې شدا چې ته لن تجد لسنت الله تحویلا لن تجد لسنت الله تبدیلا دا غي مطلب دا نه چې الله یې نشي ګوره مخلوق هغه شان نشي ګوره یعنی مخلوق د خالق سنت کې تبدیل نشي راوستو او مخلوق د خالق سنت کې تحویل نشي راوسته نه اړول شي او نه بدلول شي دا مطلب نه چې خالق کائنات ورکې نشي کوي او ذکر دا صحیح مطلب ہوئی نو دا آدم علیہ السلام پیدائش معجزانہ طور آواز خود تسلیم شي اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بغیر د پلانه پیدا کېدل دا مثبت تسلیم شي لیکن د مزید بحث گنجائش نشته دا علمی بحث ورلو پاتې شو دا خبره دیما چې ته اضرب بعصاک الحجر ذاته چې کما عربی و دین عرب واقف نه دي تدوا درې به پس لکی شکل به راشي نو عربی کې راتلو ته نه وي وهلو ته وي دا علاوه اتلو ته وي چې دې سره سلکی فی راشي اضربو فی الارض اضربو فی الارض کله دې نسبت الله ته کیږي لکه ضرب الله مثلا انته معنا بیان وي ضرب الله معنا اصل نه زموږ د علاقې کې مشهور دی متل پیار سورګي شاګل نه تا دوا درې دې نو ته سره یې وصل وته ضرب الله مثلا څه مطلب دی چې الله مثال کته لري یعنی اضافت او د صله بدلون سره په مصدر په معنی کې فرق راځي ضرب الله مثلا معنا الله مثال بیان کړی اضربوا فی الارض معنی وہی زمکہ کے وګرځي او اضرب بعصاک ضرب سے لے کے چې بیراشی مراد ته وهلی عصا بشک قوم ته وایي لیکن شک نشته لیکن هغه دغه مجازي معنی ده حقيقي معنی نه ده اصول لای چې کله سره مجازي معنی اخلي نو دغه وجه بدای چې حقيقي معنی باندې عمل متعذری او داغه د پاره خارجي دلایل یو سره چې دلته کې د عصا معنی قوم اخلي نو ولې دلته کې کونټه مراد نشي اغسته کونټه داغه حقيقي معنی ده او د عصا معنی قوم دا مجازي معنی حقیقت باندې دلته عمل متعذر خونه ده بل دا چې عصا بمانه قوم ته نو خارجي دلیل سره قرینه سره یعنی آیت کریمه کې سیاق سواق کې واسطه قرینه تا سره موجود ویداته چې تا غيو لفظ د خپل حقيقي مفهوم نو واسه او مجازي معنی له ترجیح ورګه نو دلیل نشته بل خبر دا چې الحجر پاره کې غرت نه وي کچاو خودل چې الحجر بمانه الجبل نوږ بیا قران خودل پریږو اډوای بنا چې موږ سره سایلم ده دا تحریف کړی دی ظالمانو نیلوی رحمه الله موږ ته ویل د تلفیق فی اللغت وی یعنی لغت میں اپنی طرف سے ٹانکا لگانا تخپل طرف نہ لغت کے ٹانکے لگول دا بدعت سے دین ازان واقف کے یہ وعدے د شرک اور د بدعت تنقید میں کرے داغه ملاحدوں ہم تنقید ہو گئے چاہے معجزات و منکر دی پدے ملاحدوں کی سب ملاحدہ داسری چاغا لے دی اس نے جہلم کی ہو دے کتاب کا مسئلہ اور اگر تو معجزات انکار بانی کتاب لکھ دے اب بالخصوص د سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بغیر د پلار پیدا کے دو باندھے تاغه اعتراض ده تو کدی له دې څه نه چلو
دا وصال حدیث تو جو ملحد نو رفع الیدین و امین بالجہر مانے سڑے نجات نمونی نجات سڑے پا عقیدہ مانے مونی پدی وجہ ما بار بار تاسو دا ویل دی چې زور پا عقیدہ واچڑے دا سے عقیدہ دا شر باعث اہل حدیثو کی اول عالم دے مولانا عبدالرحمن کیلانی دا دیر محقق اور داستا تو مخی تا اکثر و بیشتر چکم قرآن میں جدو نہیں دا کتابت دا عبدالرحمن کیلانی دے خاص کردہ سعودی والے چکم تراغی کتابت تاج کتنے رہا ودہ کتابت کو دا طلعت فانس چکم دی دا حدیث لی پیداوار دے دا یو سادہ مزاج غیر معروف عالم دے کل یہاں والا یو کلے دے گجران والے خواہ تا پیداشے وہ صفات وڈے الوے سڑے ہو تفسیر القرآن پنم بانے دا سلور جلدہ تفسیر القرآن بالقرآن کو لگا وزنگ دخل کو حالیدی سر لگی نا دائی خشیم نبوری دا خالیدی متعصب نہ رہے تو دا سڑے داغا تردید دے سڑی کر رہے اگر جہلم باشندرے دے رکھی لیاں والے دوارا کتابو نماز رکھتا رہے کتو سر تعلق لری درس کتابو نماز دا تلفیق فی اللغت تے دا قابل تسلیم نہ نو علم گئے در بیعتاک الحجر الحجر بانے الافلام راغل دے گا مقصد خاص کانا دے ہر کانے نہ دے فانفجرت من حسنتا عشرت عینا روانی شویدہ غینا دولس چینے ماختی ویلو سورۃ الاعراف 160 کے راضی کہ فم بجست من ہو امبجاز پوٹ نکلنا کارے کی دل التے ابتدا ذکر کری دا اور دلتے کہ انتہا ذکر کری دا چغابو بیدے بیا یہ وقت پارا نہ اتنا عشرت عینا دولس چینے ولے وے رسوتا سوائے باسنا منہم اثنی عشر نقیبا اللہ پدی کے دولس سردارانم منتخب کرو دا قبیلے دولس ہوئے بنی اسرائیل دولس قبیلے ہوئے پدے ابو بانے ہمیشہ جنگو نے کی نہ اللہ دہر یو قام نہ پارا دہر قبیلے نہ پارا زان لزان ابو پیدا کرے قد علم کل ناس مشربہم یقیناً پہ جندلا آرے ڈرے زید اسکلو خلو تعین شیو جدا فلان کو اگری کلو اشربو میں رزق اللہ ہے خورے اس کے دا اللہ دا ورکلو نا رزق ورکلو خورے اس کے اللہ دا ورکلو دی سو خورے منو سلوا خورے کر اور سب اس کے وہ بس کے بس بالکل اگر انسانی فطرت مطابق کار ہوگا تیہ کے پیدا کرل وجر تما کھولے ہوگا تیہ کی عیسیٰ کرل پیتا ہو یا کالا بولے جدا بڑاگان چ غلامانہ ذہنیتیں جدا ختم شی جدا مصیبت نور دنیا کے پورنش ہر ماحول یہ اثر بھی غلامانہ ماحول کے جکم سڑے پیدائشی بھی ناگڑے جک جک کئی جا عرض بک بک جو کر یہ سڑے چلا ذہن کی غلامانہ ذہنیت نہیں دا آزاد ذہنیت نہ کہ اتبام پورئی اگر ریسرچم پورا کی اگر ترقیم لے رہی اللہ دی پتیح کے دیرا پار ایسارول چردی بڑاگان ملشی اور جکم نوی زوانان دی جداغی آگے پود دا پیغمبر پلاسو کی تربیت ہوشی نا مقصد تو چکر تیح دے تیح حیرانتیا تو دیگا تحیرو وادی تیح منے دا حیرانتیا وادی حیرانتیا وادی دارے چے وہ پو پکی نشتر ہے دانے کے کمرہ ممرہ نشتر ہے خوراک کا اگ نشتر ہے سب دو دن دیکھ اللہ ٹول انتظام والو صلی اللہ علیکم الغمام ویلو تس انزل اللہ علیکم المن والسلوى ویلو اس دلتے والے اوپو پیدا کرے اور اس سورہ اعراف وغیرہ کی بوئی چنگا موسیٰ دا قوم موسیٰ دا غرور تویلو انت بوا لقومکما بمصر بیوتن اگر اس طرح خبر ہو گیا کہ مصر کے خاص کور نہ جوڑ کے
جماعتونه جوړ کړي وجعلوا بیوتکم قبلہ او تاسو خاص کر د دواو کورنا دا قبله یعنی الله د ظاهری خوراکونو سره د ظاهری غذا سره د دین تنظیم ولم کړی ولا تعثوا فی الارض مفسدین سره معنی کړه غلطه کوي یا تفسیر کې کړه غلطه شکار کوي کړه دې دا اړه نه واقع بلته خلق معنی کوي ولا تعثوا فی الارض مفسدین او مکه زمکه کې فساد مکه کې زمکه کې روانکاری فساد مکه پزما دا معنی غلطه ده دا عربه هر یو تفسیر چې راوای نه او تعویلا تعثوا عصایات عصوا وعفیا اشد الفساد بدترین فساد ته تعثوا وي دا ہوتا ہے معنی وای وکړه ولا تعثوا او فساد مکوے فلر دے پس مکے مفسدین من حال کونکم مفسدین فسادیان ہوئے خو فساد مکوے لیکن تو تیرے گا شیطان ہے خو شیطانی مکو مفسدین حال واقع شے لا تعثوا ولا تعثوا فی الارض او فساد مکوے پس مکے حال کونکم مفسدین حال دارے چیئے تاثروان کاری پھر غٹ شیطانان یہ خودل تک روانے مکوے دل تروانے سر حکم عدولی وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا دا دویم عذاب ذکر کی زندگی دا اللہ دا نعمت دی شکریہ ادا نکلا بلکہ الٹا پا گئی ہے اعتراض کو اعتراض یو کنا اللہ رب العزت پدی ذلت و مسکنت تابدو او کله چې ویل تاسو اے موسی قرآن او حدیث چې څومره ګوره تاسو نو په کې ودا خبره بالکل واضح چې یو نبی معصوم تا په نامه باندې نوم څوک اخلي کله خو الله اخلي الله ځکه اخلي چې هټول نه پورته هغه خالق دی کله ملائکه اخلي چې یا موسی یا محمد یا فلان یا فلان وجدائی چې هغه دنیائی قوانینو پابند نه ملائک مستثنائی بیا چې ګورو نیاوه بيدب مسلمانان دي لکه دا بيدب مسلمانان دي بنی اسرائیل بيدب مسلمانان دي دی خپل پیغمبر ته یا موسی وای مدینه منوره کې چې ګورو نو منافقین به پیغمبر ته یا محمد وای صحابي ورته نه وای ودانن چې کوم خلک یا الله یا محمد لګي دینه تپوس کو تاسو د الہ زمره کې راځي کله ملائکه زمره کې راځي کاران الہ دی او نو ملائکه دي انسانان دي انسانانو کې ویسه ہے تاسو آیا پیدا و مسلمانان یې او کنه منافقان یې وایي چې منافقان نه یو یو شی پاتې شو پیدا و مسلمانان یې قرآن مجید وضاء پابندی لگولا لا تجعلوا دعاء الرسول کا دعاء بعضکم لبعض اور آگے نتیجے خلان تابت ان تحبط اعمالکم پیغمبر تا دا سے آواز مت کرے لیکن سنگا چ قرآن ہے کہ ول تا آواز کرے جی فلانیا سنگا آواز بکے بل بجلو ہو ابن قتیبہ ابن کثیر دوارا لگی دا احترام اٹھے چکرال تا موجود یعنی یا رسول اللہ اور دعائے غائبانے چاہتا یا محمد نے پہ کہ شرک ایہامم دے بہتری خدا تھا خدا شرک وہم پکے ہم دے پتے یا محمد مو آئے لکھے امت آگا دے کہ وہ آئے بس کم دے کہ قرآن و حدیث کے ثابت کہ کم دے نشتا الدمو آئے کہے چھے ویلتا سے موسیٰ لن نصبر على طعام واحد چرے مونگا صبر نشو کولے على طعام واحد پہ یو خوراک باندے یو خوراک سنگے مفسرین ہوئی
چې من سلوا ودی یو ځای خوړل کنه لکه سره چې ډوډۍ پخکړي سره خوري یو خوراک څه یعنی من به سلوا سره خوړل سلوا به من سره خوړل یو خوراک. دویم تفسیر دلته کې دایت چې واحد نه مراد خوراک یو نه قسم یو دی. قسم دا چې سارم من سلواری ماسپخینم من سلواری ماخام من سلواری دې خو زموږ زړه پوښتنه دا ټیک د انساني فطرت هغه د جبه د ذائقې بدلون غواړي کې شک نشته. لیکن دا غي مطلب دانی چې اوسره د الله د ورکړي شي نعمت مذاق وړو یعنی چې کومه سزا ورکیږي په دې نه ورکیږي چې دې الله نه سوال لګي په دې ورکیږي چې دې د الله نعمت تسپک وي سپک قتل عیب دې او دا کدي سوالم په داسې انداز کې غړي چلن نسوره یو شی به تور نعمت او به تور احسان الله علیه ګلې پکار راي چې دا غي شکر ادا کړی دې الټا پاره اعتراض شروع کو لن نصبر چرے مونگا سبب نشو کولے علا طعام واحد پیو قسم خوراک واندے فدعو لنا ربک نو دعاو کا زمونگ دا پارا دخپل ربنا یخرج لنا چرو باسی زمونگ دا پارا مما تنبتو لردوم داغنا چٹو کئی از مکا مم بقلہا بقل ترکارے سبزے ترکارے یہ تب بقل ہوئی. نوے عربے کے بقالہ سپر سٹور دو کہ پہ کیا سے موجود فاغی قاف پر گاف ہوئی بگالا یعنی قاف نہ ہوئی یعنی بقالے تو بگالا ہوئی مالال تو چھوٹے وہ تیل پکا رہی ہو سرنے میں تپوس کر ماتے بگالے تو بگالا بس ہی کر رہے کہ وہ گاف نہیں ہے یو قرآنی عربی دا یو داغی دا ویلو عربی دا تو سنگا جمونگ اخپل پختو شرمو لے رکھا بلا رانگ دے دیتے کیم بگیران نبازی لے تو دارنگی اگی اخپل عربی شرمو لے رہا تکلوں پہ کار سے موجود خلا بقالہ واقعی داغی بقالی ہم دے جماعت دا سہن نو دا کمرہ دا اڑو کے دے رہے یہ سدور پینزے چند بانے ہو بارے ہوئی اپا دے کہ دنیا ہر شے پرو دی راغے تعلق سبزو سره یو کو غوخو سره یو تیری یو چې سیاره پکې او بیا ته اصول لای چې تبس ګرځان لراخله ټریکې جو کلام لا پکې نه کی اخر کې دې نو پیسې و کاؤنٹر باندې ورګه حساب کتاب بتا سره حالت کی ټول نے بہترین کار پکې راځي چې هر چیز باندې ډیٹ لګړي اور روزانہ پولیس راځي او ټول چټي کدا سی او سیدھی چې تاریخ پرونه تیرشي ناغه راوغلي کرنے والو ورته سعودي کې دا تنظیم ده په دې وجه حالت څو خراب شي شي خرڅول دا خو آسان تنظیم ده کې دي شي لیکن زموږ خلک کې نه کوي دی هو مردار وو کی مردار صاحب او د فوډ ډایریکټر له پیسې ورګیا مہر وو یو پاک ده دا به زمينه خلک دې خلکو ضمیر نشته کم قوم کی جو ضمیر موجود ہے یورپ کے ضمیر موجود دے خلق ہو گئی عقیدہ حرکات میں گئی مونږ دې 100 روپو د پاره د خپل مسلمان روډ صحت بربادو ملاوټونه چې مونږ څومره کو هغه نتیجه سره زموږ د صحت بربادي یورپ والا نه گئی بے قاف لام سبزہ ترکارے مم بکلے آج سبزیاں نہیں دے وقف سایہ تراو بادرنگ دے تراو بادرنگ بڑا تھا پتے کی خیارین ہوئی خیارین کہلے دیتا تا تخمی خیارین راہی نائے مطلب بھئی تراو بادرنگ داغے دزنو تخم وفومہا فوم یو قرات خدای دا کم چې مونږ کو فوم نو دا بیا هغه ته وی چې هغه ته هندې کې تھوم وای تھوم تھوم د دې فوم په واره کې مفسرین دا وی دا معرض دی معرض دا مطلب چې وګړه
ہندے کے لیے تو تھوم ہوئی عرب چکل یو لفظ دبلے جب نہ اڑی نہ کہ ترمیم گئی نہ غیر تھوم پدے فوم کڑے فوم اس فصیح عربی رہے وہ تاریخ دے ادارے چ دا نم دا عجم نہ عرب ہوتا تل رہے پتہ مایا غٹ آرٹیکل لکھے اس چاہتی ہے انشاءاللہ اسلام آباد کے المعرف فی القرآن المکریم اکم الفاظ دی قرآن مجید کی چداری تاریخ دارے چاغ دنور و جبو الفاظ دی لیکن دنور و جبو نہ عرب و ترارل وہ سگا فصیح عربی دی لیکن داری بنیاد دنور و جبو نہ ایسے گن الفاظ دی قرآن مجید کی سجیل یا لفظ ہے سجیل سجین کوب کب چور دو آئے دو اباریق ابریق آپ خورت بس گن الفاظ دی داس نوے شے نے خود خلق کتاب نہ گوری جوالیقی اور ریلوے مصنف تے ډیر زور دا کتاب دے پرے المعرف داریں گے قرآن مجید باندھی یہ اسری مستقل کتاب ہے المعرف فی القرآن الکریم دا لفظ معرف دے فوم فوم بمانے اوگا تو سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قرات فوم دے سیسا مفسرین لکھی کہ دا قرات ثابت شی نے بیا دا فوم مانا غنم دی فوم بمانے غنم ذکر دا ہوتا ہی سبزے شوئے گا نا سبزے اخرا اس کو سرفری کا نفری یعنی آیا تا تدا سبزی خور لیدل دے چاہو صاحب روٹے نفری فوم امام واحدی لکھی دلتا کی الحنطا غنم ہوتا ہوئی بلکہ فوم ہر آگے غلے توری چاہ خلق بطور خبز استعمالی اچھا جوار چو بل سے خلق آگا اڑکی اور آگا اڑو نہ روٹے پسگی آگے ٹول تو فوم ہوئی آکل اخلیم دیکھے چلے گی بس روٹے تذکرہ نہیں سرے یعنی کہتے ہیں مانا مونگ دگا وانخلو فوم بمانے حنتو وانخلو کیا ہو دے کہ تو خوراک ذکر نہیں سرے دا ہوتا ہے یہ سبزے شوئے پختڑی بانے خلق خدا نہ مڑے کہتا سے مڑا ہے پتش پختڑی دن وعادت عادت دالنو دوئے اب الخصوص مسور بلتا مراد ٹول دالنو دے چل دکاندار و مسور ہے نا خرچے دن حدیث خلق تو ہوئے کہ قدس العادس بلسان 70 نبیہ اللہ دا یو پیغمبرانو پخلوان دے دا مسورو فضیلت بیان کرو دا موضوع حدیث ہے احادیث خلق دا خپل تجارت چمکاولو دا پارا کل کل جوڑی بس تو یو سڑے رو خیلی گیرہ بے لی گا نا تا تبیتر لگول سنت رسول لی تو گیرہ سادر جوڑ سنت رسول لی ادھا تا سنت رسول استعمالی سر پارا وہی بے آتر واخری یا خواتر استار آتر دی او کیا میکل دی آتر خجدہ چیز دے اخو نہ چھوڑ دے دا آگئی گلون نا چاہ گئے پلون حالت کے اچولیو اغسطی دی تاسو کیمیکل جو دیکھلی دا گئے تا تو وجہ سر تلنے کٹول والی دی خواتر نا دی منگتا نیلوی رحمہ اللہ و فرمائل جی زمون خلق دا حدیث استعمال دا خپل تجارت چمکارو دا پارم دا صحیح حدیث ہے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتر خفو ٹھیک ہے زمون کم خف دی خدا سڑے بطور حدیث بیان نہیں کہ نا بطور تجارت بیان نہیں دے پنور سنتون عمل نہ گئی الکول خدا اس چیز جگہ بذات خود شکل سڑے اگر ہوا تفریق دن آگئی ساری ہی نا اگر الو دی تحقیق لگا دے زمون کو لماوی دا الکوحل استعمال حرام دے خدایم الکوحل استعمالی ہی نا
یعنی کله چې ته د بوتل نسر لري کې الکوهول ټول ول دي البته الکوهول کې یو شی غي محفوظ ساتي په دې وجہ کې پرېګا چې الکوهول کې جوړي هغه ته پلیت نه دی ویل پکار دلیل غواړي دغه یو تکل هغه دباو کې نو دا غینا الکوهول هوا کې تحلیل شي او تعالی چې کوم ځای راځي کوم شي ایک الکوهول نه تحقیق و خبره ده غلط زما وینا مطلب دا نه چې الکوهول له حرام دی الکوهول حرام دی لیکن الکوهول هغه ستا جسم ته نه راځي هو په تک دوايي دا الکوهول کی جوړي وکړه چې پاره هوا ولګي نه هوا کې تحلیل شي یې هغه صرف هغه چیز محفوظ ساتي په دې وجہ بچ کېدل به بهتري تقوا وي او حرام قطعي ورته نشي ویل پلیت قطعي ورته نشي ویل احتیاط برای چلے دزان بچ بصل پیاز وعدسها او دالو نه ده وبصلها او پیاز ده قال تستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير قال غويل اتستبدلون آیا بدل کے اخلیتا سو الذي غتز هو ادنى ادنا ہو کر لاندې ته وي لکه خلک وي زما بچي سبق وي څه کې وي دي کچات نه کې وي کچي ادنا کنه او پخاد نه پکی ادنا ادنا لاندې ابتدائی سٹیج تا ادنا وي دیو غنه معنی دي خو یاد ساده چې کله ادنا داغه مقابله کې خیر راشي لګل کې خیر راغله لګل ادنا مانا معمولی ادنا مانا معمولی اتستبدلون الذي آیا بدل کے تاسو غواړی هغه چیز هو ادنا چې هغه ډیر معمولی دی بالذي هو خیر دا چیز په بدل کې چې ډیر بهتر دی ډیر فائدہ مند دی دا ډیر معمولی سوزونه دي سبزی ترکارې غواړی نو سبزی ترکارې خو په دې میدان کې نشته دی ورې 30 میدان اخو د شګو میدانو د شګو په میدان کې سبزی ترکارې نه کیږي بللا چې دغه میدان کې دغه سوزونه په تورې نعمت الهی دي چې دی غواړي نه الله ورته ځان لګټي اوس اهبتو مسوان مصر نه ته مراد مصر نه دی مشهور دا نه کړه دا مقصد یو خار دی بس اهبتو مصر یو مصر ته یو خار ته ورکوس شه دې بر ځای نه ورکوس شه وادی بڑی کنا وادی یتیح بڑا علاقہ دا دینا ورکو سیاحت لرشی داہی زیت لرشی چیال تو وہی حالتو محنت کوئے یو سڑے چاگل سہار ہو بے گا دا اللہ طرف نے نعمت راضی نو دے عبادات و تفارق دے گا لیکن زمون کا دا جن دا ٹولو حل زولو مقصد سے شیرے خیر دا سادا کنا بل سے ایسا بگے پدا خیټه مړول یا د بال بچ خیټه مړول چې کله یو سړی ته سهار او بیگا خوراک کاک راځي نو دې دا الله عبادت اوزګار دی کنه اوزګار او کله چې دی وای چې نه زه په خپل مهنت کوم تا و ځمیداری کتلی آسان کار دی ګران کار اره ګران کار دغه باران کله کی دا ځان له مسله او با اړوم کله واړوم نمبر ملاوي کنه ملاوي او که نمبر شته نو بارا سو غلا گئی کنه کوي چې پټه نه کله وبو کو بیا اړولو ضرورت ده و ترشته کې نشتا دروند کې سپک ده ټول مسائل به دي و څکله سره ځمیداری شروع کې دا ټول توجه مرکز څه شي پټه دا مطلب نه چې ځمیداری حرام ده زمیداری جائز دا خوص دا انسان اگر فطری مسئلہ دا سرا جائے دا ٹول فکر بہت صافا دی سار وقتی لیکن ما تیار دی منگ بسار وقتی جماعت ترات لو زمیدار بسار وقتی قولپا و مخگڑی تکا تکا جو گڑی ادا موستے ہیں پورا بلا شیزمہ کارو لی موستی سارے ہمارے زمیدار نا پتے وجہ حدیث کراری چکم کور تا یہ بے داخل ہے شوکا اداغی دین برباد
دا برسر زمین حقائق دی یہ تصویر پر اردو کے حل تو زمانے کے یو قومی اتحاد جو تھے نوح پارٹو اداری انتخابی نہ خچے گا نا حل ہونا پنجاب کے وہ علماء ویل کہ ہمارا حل جیتے گا کیونکہ قرآن حلوں سے بڑا پڑا ہے قرآن کے بڑا سے حل نکل گا کہ ملیاں تمہیں شیطان چیز لیکن حل بمانے یہ لگا کہ حل بمانے کیا بمانے نہ حل جری بانے ہو کر تو انداز سیکل کر رکھے تو خیر ہوا تھا حدیث کرا دی ذمہ داری خطیز ہے فاغیر پارا مسلمان لپکا دی کیا سو چکی اور پل اوقات و تقسیم ہوتی ذمہ داری دے ہم گئی اور اللہ اور رسول رضا کوشش ہوئی لیکن دا قسم خلق دا کم چے دا اللہ پر نعمت اعتراض کی دی صحیح ذمہ داری نہیں بولے وضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ دعا ضرب علیہم ضربت علیہم دیرا پارا چکل صحیح مانا تھا سو کرے گا نو یو دیوال تا بدے دیوال پخوائے دیوال جوڑو چمانو چم خوبے جنے پا بیل بان ازمکا اکنی آگے نے گنڈوس کی خندرہ پیدا کی آگا اوچ کی بیا اور آگے نے دیوال ہوئی آگا چونکہ یو برابر نہیں ٹول کنا سدے خواہوتی سدے خواہوتی بیا بے ڈیرا نرما خٹا اکڑا پکو پکے گوردل بوس پہ پکے واچول سوٹے پکے واچولے بیا بے آگا نرما راگستا پدے بے تپلا دے تپل اتار بے کے دورے بدلے یعنی یو کوگ روکسیز دے تو دا غیر دا ایک کوگواری دے پٹولو دا پارا کپ آئیبانی خٹ ورو تا دے دیرا پارا عربی کی مفہوم دے دورے بت و دورے بت علیہم الذلۃ والمسکنہ اور ٹاپک لے شوا پری بانے ذلت و مسکنت رسوائی اور غریبی پہ ٹاپک ہوا زمیندار ہمیشہ غریبی بلا شزمہ گئی اور پیسہ ہوتا نہیں دا حقائق دی دا مطلب نہیں جا شے منحوس دے خدا حقائق اگر نظام دال نظام دے وباؤ بغضب من اللہ یخشدید اللہ بغضب ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ اذا پدی وجہ یقین ودی چ کفر بے کو اللہ پایتنو او قتل الانبیاء بغیر الحق حق جرم طویل جرم شرعی او قتل الانبیاء بغیر حق بغیر شرعی جرمنا قتل دے انسان چکے نہ پس رہ گئے یا بچا کا بدکاری کری بالفرض رجم کی بے قتل یا بالفرض قتل اکڑی قصاص کے بے قتل یا بالفرض ڈاکہ چولا اور ڈاکہ کے دے ملک خدایت بدرے شکلوں نے شریعت کی جداد انسان قتل لے درست صحیح طریقے سے ایک دیا دیا قصاص نہیں قصاص پار اسیس کی بھی جگہ تا قزن آمدن کرے دا قتل و غارت تعالی حکومت نہیں شی بند ہو رہے دا وجہ نہ پائے کہ دیت بھی قصاص نہیں کرنا میں خندق کی خبر ہوتا کہ قتل و غارت تعالی حکومت نہیں شی بند ہو رہے حکومت بکم کم دے سکتے بالفرض اتیاو کسانے یا رسلو کسانے یو پارٹی دا آغید ود و یو کورتا نو دی تا ترنا و کم کم دے قبضہ کی کم کم دے دفاع وکی و کم کم مندو پدی وجہ دا ہے کہ جو سوک قتل شے دے نا روڑا تل دے دے قاتل نہ دے دے و دیت ور گئی دے قاتل نہ دے کلے جدک پلے دفاع کے قتل کرے دے قاتل نہ دے شران مرتد دے داریں گے قصاص دے داریں گے قبرونوں کی شرک کی نڑول لا گئے لاٹول لو اسٹیٹ کر دے مسلح جہاد دے سامنے اسٹیٹ کر دے میں انفرادی عملوں نے دے کرے جتا سو دا انفرادی عمل نے شروع کر ناسس رہ مخ کے لا گئے نتیجہ
ہر لحاظ سره کاغه جهاد وي کاغه قصاص وي کاغه بل سي کابل خلک لړشي او قبر نه لړي نو څه چلو شي هغه لړشي بنچریان را باندې دا یې ول چارون دي دا مذاق وړاوي خلک یو سړی بیل مادره سزا ورکول چا کار یو سړی غلا کړی دا هغه ولا څوک پرېږي ډېر وته پرېږي الته کې دې خپل غلا کوي غل له قتل کوي ولې کوي یو حکومت نه قتل او غل نه لازم نه پرېږي دې پرېګولې دا اتباع د خواهش اتباع دا کارونه ټول د سټیټ کارونه دي باید چې سټیټ پرې مجبور کړي چې دا کارونه وکړي او کني کوي بیا حدیث کې مسله شته هغه دا چې پتا ته داغي اتباع تاسو په پیش قدمی نه کوي پس خاموش کیا تا په دې مستا کار دی داغي په دې مداري کار چې نه کوي داغه تپوستا نه کوي او که کوي الله وغیرہ اجر قتل د انبیاء وکاو بغیر الحق منی بغیر جرم شرعی بغیر د شرعی جرم نه ځکه انبیاء خلق رابلی دین دغه یو سره دین ته تارو بلی نو کستا هغه سره اختلافي نه مناظره ورسره بحث ورسره لیکن دا نه دی جایز چې تا یو دوه پیړو وای تاسو نه چا سره مکه یو سره راځي بریلیت ثابت دی تاسو څنګه سره وځه غلګه نہ هغه دلایل ور او بیا کینه ولا هغه جواب ودلته خلک په پابندۍ لګي دا نه فساد جوړ شي دې جماعت ته باندې راځي لاندې جوړ شي دا تر قواریت جوړیږي په دې بنیاد کومګه د یو کس د دوو کسو د دریو کسو صحیح جواب وکړي شو زما تجربه دالا والله العظیم دا به دا طور په خپل او زمون خلک جګړه شروع کی جګړه مې شروع کړه علمی جواب وکړه دا غسی تحریر کې تقریر کې الزام مه لګوي دا جواب وکړه چې مرکز ولا خو اسه بتن ذالک بما سودا پرے وجا چنا فرمانی وے کولا وکانو یاتذون وذی جاتے کہ ان کی یقینا کسان چی مان ولیا کسان چی یہودیا کسان چ نصارا دی او صابین دی دا تتمه د خطاب پدې کې ترغیب به ایمان تو عمل صالح ده دا آیت د معنی لحاظ سره لږ مشکل ده مشکل دی چې معنی به ته څنګه وکي بشکا کسان چې ایمان راوړل مؤمنان کسان چې يهوديان شوي دي کسان چې نصارا دي کسان چې صابین دي من آمن بالله والیوم الاخر چاچی ایمان روڑا پا اللہ بانے پروز رستنے دا ٹھیک چی یہودی نصرانی او صابین اخو با ایمان روڑی گا مومن بسنگ بل ایمان روڑی یعنی ان اللذین آمنو سرا من آمن باللہ نلئی دیکھیں اشکال لگا رہے مومن ببل ایمان روڑی نا تحصیل حاصل لے نا دا سوال دے دینا پر خلق جوابونه ګوري بیا یو جواب دا ہے چې ان الذين امنوا باللسان بشکا کسان چې په جبه ایمان راوړل دي لکه ایمان نشتا اسانه معنا ساده ده ټولنا یعنی مخلص مؤمنان نه دي منافقین دي په خپل باندې ایمان راوړل دي کسان چې يهوديان دي کسان چې نصارا دي کسان چې صابین دي چې ایمان راوړل یعنی اخلاص د ایمان یو اللہ پورے والیوم الاخر وذرستنے باندے منافقین دی اخلاص د ایمان اکو خالص ایمان رو اشکال ختم دلتے یو درہم تعویل دے اگر دینم خدر اول آئی چین الذین آمنون مراد امت تید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قطع نظر دینا چاہے مومن دے او کہ غیر مومن لیکن دارن چې څومره خلق دنیا کې ژوند دي که مسلمانان دي او که کافر دي او که غیر مسلم دي دا ټول لچا امت ده دا رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ده په کوم لحاظ
پدے لحاظ دیتا نبی دے رہے دا جدا جدے کے دو گروپ شو یو امت اجابت شو یو امت دعوت شو لیکن دے ټول امت داغو دیتا بل سوک نبی نے مبعوث پدے پوچھوئی ان الذین آمنون مراد بسی یقینا امتیان دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والذین ہادوا امتیان دا موسیٰ علیہ السلام والنصارى امتیان دا عیسیٰ علیہ السلام والصابئین امتیان دا ابراہیم علیہ السلام ارسوک کی یہ سڑے دے امت سے یا پیو زور نبی بائیں دا ایمان دے من آمن باللہ والیوم الاخر چاہتی ایمان اوڑا پا اللہ بانے پر درستنے یعنی دا اللہ پنیز یو سڑی زور یہودیت یا نصرانیت یا صابیت یا یو سڑی آغا ایمان چاہا مشکوک دے دا عیب نہ دے کلے چھ دے آمن باللہ والیوم الاخر خالص ایمان اوڑی پا اللہ پر درستنے الذین ہادوا سوال دا لفظی آکسان چھ یہودیان چھ یعقوب علیہ السلام مشر زوئے دے یہوذا ځان سره ده عربو چې هغه خپل جبې ته ورواړو د یهوذا نه جوړ شو یهودا او د هغه اولاد ته یهود دا امت ته موسی علیہ السلام والنصارى نصارى د ناصر جمع ده ناصر جمع نصرانی مرادی نصارى مرادی دا د عیسی علیہ السلام امت ته ولې قال الحواریون نحن انصار اللہ مائدہ کے راضی ہے تشبیہ آیت حواریین ویل منگل اللہ دا دین امدادیانی دانا سارا دی صابین یو ډیر عجیب و غریب قوم دے عربو با سواد بے او وو استعمالو دی دین روا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل نبوت اعلانو کنائی ورطا سوئل اس سبا ہوتا تو سوابی شوئے سوابیان تا رے وجہ بیدی نوے پدے وجہ بے ورطا وے کہ پس اسمانی مذہبونو کے کم کم سیزون حرام ہوں نو دے صحابین و پنیز آغا سیزون حلال ہوں اور پاسمانی کتابونو کی چکم سیزون حلال ہوں تو دی باغے تا حرام دے مثلا دخپل خور سره نکاح پټولو آسمانی مذاهبو کې حرام ده تدې پني دا حلال خپل لور سره نکاح خپل ترور سره نکاح دا دې پني حلال دا قوم حقیقت دارے جدا عراق کے پاتې کېده امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ هم د عراق باشنده دے اگر فرمائی صابئین اہل کتاب دی صابئین اہل کتاب دی دیکھے دا بلچا قول لترجیم ذکر ورگو چہ دا نور مفسرین دا عراق باشندگان میں دی اگینے پیجنی تر ابراہیم علیہ السلام قوم ذکر ستارہ پرست ابراہیم علیہ السلام قوم چشی کتابیان بشی کے بنشی اختلاف دے کے ډیر دے خو مونږه ترجیح دے امام حنیفہ رحمہ اللہ قول لپدی بنیاد ورکو لکه سره ما تاسو کی چې رستم کې عالم عبد السلام صاحب دا غنمو تراغه بارے کې څه نا بزخه په جنم او کله یو سره په یمن کې اوسې کې راغی په جنم یو سره ما تاسو کی چې سالاګه کې او تحریک چلے د کسان تراغه نه واقع دی اور کہنا پینڈے رہے اسے راپاسی جی بھائی پدے ضلع مردان کے اور کسانی تحریک چلے دو اگاؤ پہ خپوئی کہ منگے پہ خپوئی تاریخی خبر دا عراق کے دا خلق موجود ہو اور دیتا سیدنا ابراہیم علیہ السلام مبعوث ہو پدے وجہ بہترین قول دارے جدا ابراہیم علیہ السلام قول دا جدا جدا گئی شکل روان شعر الملل والنحل کے شارستانی داریں گے فصل کے ابن حزم جدی بے شمیرہ عقائد اخلاق لکھ لیے
محب الریح شمال جوړ دی دا طرف دا د دې پنځ باندې مقدس لے سوچو کی پختنو پنځ باندې شمال مقدس دی یعنی د دې اثرات تر ډېره حد رسیدلي پښتانه شمال طرف تخته نه وګړي بلکې دا وی چې دا قبله تخته وګړي کړي هغه ته وایي چې په غونډه کا او شمال ته په غونډه وګړي کړي اله پتور وو دې خبره کې څه وزن دی دا کوم شی چې تواتر سره نه کړلې مقصد دا دی چې دې علاقه کې د دې اثرات ستړي یسوی ما ته وی چې دا کومګه د بیت المقدس تعظیم کو دی خو بیت المقدس ته نو ما ته یا وتا جغرافیه دی ویلی یا مونږ نه بیت المقدس موږ ته ته خو چې هغه د مدینه منوره نه شمال ته او ستانه مدینه منوره مغرب ته ستانه بیت المقدس هم مغرب ته شمال ته نه هغه ګټ باندې جغرافیه خلک راوالي ګلوب راوالي وګوري دا کم دی لکه مکه معظمه بیا مدینه منوره بیا بیت المقدس دا ټول په داسې انداز کې دي ځکه هغه مسله پیدا شو چې اوس ځکه مخامخ کوم قبله وکم وګورم آیا کعبه وګورم او کنه بیت المقدس وګورم سنټر ته جو رسیدو مدینه منوره دا اوس دی خامخ کی کا خامخ دا مثلا په دې پیدا شو چې هغه په داسې انداز باندې جنوبن شمالن چې کوم دی پراته دي او چې کله زموږ نه قبله مدینه دغه طرف ته قبله طرف ته شو مغرب طرف ته شو نو مدینه او بیت المقدس په کوم طرف ته هغه نه طرف ته دی به مړې خخو سملو دی نه ینو به کہ راستلو سره دتا لاس کې لاسونو ته دوا لوټکی دو یو لوټکی کې ورته په پراتو یو لاس له لایږي کې په مطلب بڑا چې ډېر موږ به راست کی او بل لاس طرف ته خالی پلیټو دا غي مقصد بڑاو چې کله موږ ته په څه شی لیګو هغه به په دې باندې تناول فرمایي دا غي تصورات دې راګه کې سب کو دای شي وی پای کم چې کمبلی راوتی دي هغه دغه قسم دي نماز رسول دا چونکه شمس پرستو دو نور عبادت وکړو ته ابراهيم عليه السلام ورته ویلو چې نور ښکارا شنه حاضر ربي تو دی مړی لا مخکې نور طرف دا ډېر زول شرک دی د عراقیانو شرک من آمن باللہ والیوم الاخر وعمل صالحا چاچی ایمان وړ په الله باندې پر درستنه باندې عمل یو کړ پیغمبر د عمل مطابق ترې دې را پارا جر دې را پرې نه وای تیرا پرې باندې نه وای غمجن کی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ دې دویم خطاب شروع کی دعاته آیت پوری ہوئی پدې کې بعد دې د مشرانو درې خبائث بیانې استاد مشرانو درې جرائم کول یو جرم ہے تو نقض العهد لوز بے مادو لمبے آیت چې کوم وای چې رفعنا فوقکم الطور دا راغی یو مثال دی دارنگی وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ راغی بل مثال دی چې الله لوز اغسته ہو خالی پرز و میان نہیں سے دیو بیا میان نہیں ہوتا احد شکنی بولا دے خباست دا بیان مقصد بدائی چې امت مسلمہ دے نزانو ساتھی اللہ سرے چکم لو اس کلیے دی پورے کی دیو برائی داوا چې دی بدا اللہ پا احکاموں کے ٹال مٹول گو اگر پارے استادان زمونږ استعمالی الحیل فی الاحکام الالہیہ الحیل فی الاحکام الالہیہ دا اللہ پا احکاموں کے ٹال مٹول گو
اللہ فرمائل غوا لا لگے سیدھا غوا نہیں سالا لگے وہ ظاہری پگلے کے چور ہوگا لیکن صرف آگے عبادت کرو چکلے عبادت کرے نہ شانتی ضلع کے اکر کر اگر سر الوہیت غمی نہ تھا غوال الاس نہ ہو رہی کہ بانے کی جو مرے سر جوتی لگا رٹی نا رنگ میں سنگ گئی نہ بانی نہیں مان بانے پدے مقصد باندھی کہ اللہ حکم کے تو راشی نہ اللہ وہ فرمائی جیسا پرے مکوے ددی اگر شرک اب ازنوں کے بحال پاچ نہ ندیز بے میں برائی اگے نہ پارے واقع دا بقرے ٹور نقل کرے بقرے واقع چی ختم نشین ویز قتلتم نفسا انتا کہ دریم خواست تری دا مشران اگر سے شیرے انتا میری کری خلاصہ کی چی ارتکاب دا منہی عنہو پخپل گول اور نسبت بلتا گول تو مطلب جرم پخپلو کی الزام پولو لگے در یہودیان دور مرض ہے وہ تم دگا چل گئی فساد پخپلو کی الزام پر مسلمانوں لگے دا یہودیانو دا بیمارو دا پارا کیا کمی بیماری دی و داغی طریق واردات سے دی مصر کے 53 کے یو سیمینار شو سیمینار تاروے کے معتمر ہوئے یو سیمینار شو اور سورۃ یوسف والے شو یہود خلاف آئے سیمینار کے یو آیت بانے یو عالم شپیتا او یا صفحے تقریر کرے کتاب 4 شعر ہے معتمر تفسیر سورۃ یوسف پر مان پکار رہا ہے جسو نر مسلمان آگے تلام مل دی اور آگے صحیح ترجمہ ہوگی اڈے رکار سی یو قوم چخپل رور دخپل پلار نہ پچل والبوزی و ملکی ہے اور بیا خرصی تاب خیال تراغ بارے کے سب خیال ہے تاب دوستی لاغے محور دائے کتاب یہودیان جو سمرہ برائی دی تو نے پہ کتاب کے بیان کر دی معتمر تفسیر سورۃ یوسف معتمر سیمینار پر کار دے گا کاش کتاب کار اگلے شو مجلد کتاب دادی برائی و چی ارتکاب دا منہی عنہو بے پخپلو گو قتل دا نفس پخپلو گو بے الزام پا بل چاو لگو ظاہر پٹ دا درے خباستو ندی دید مشران دے پسے 15 فرقے وخید موجودہ یہودیانو فرقو تقسیم رستگو بیا چرا کم قسم سے غیری سو سے غیری وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ او کلا چاغست مونگا پوخ لوستا سنا لوست اخلی لوست اخلی دسشی لوست دے اطاعت مومنان خودی دی گا مومنان دی چکلا مومنان دی تو رفع طور پہ لگی سوال راشی اگر سوال لبیا جواب قتل پکاری اگر دینا اللہ لو زخلی تو موسیٰ علیہ السلام دے اتباع نو تور دسر اپارا پورتا کولی کہ بالفرض سلے دا ہوئی چدا اکراہ ہوا جبرو نو جبر پا مومن پدا سے معاملے کی ایرا مناسب دے کسڑے دا ہوئی چدا غیر مسلم دی مسلمانان ندی بیا خو جبر اکراہ رشتن رسرا لا اکراہ فی الدین سڑے پا جبر نشی مسلمان ہو رہے دیوئے نا آیت کے اشکال پیدا شو اشکال کو لپارا بعض خلقو دا قول کر دے کہ غر حقیقتا نو پورتا کر شوئے بلکہ انہیں ایسا دکھائی دیا حقیقت دا سے خکارہ شو کہ غر پورتا شوئے تفسیر القرآن کے دا تعویل کریں غلط ہے
دیتا دا عقیدی فساد نو ہوئی دا سوال جواب دیا ایک سوال دا پا مخ کے دا دے چکدا مسلمانان بھی پدی جبرو لکی گی دا خواست مومنان بھی منی او کنه منی بالفرض کافر دے میں کافر تا پا زبردستے مسلمانوں لش نا نو دا سوال ناغا جواب دا کرے مونگو سر اختلاف ہوتا تا جنا غلط تو دے مطلب سپکاوے نہیں اب اس میں خلق ان ما چکم محاضرہ و پہ کہ ما پولیس شیوخ ہو دا بعض اقوال و تردید ہوگا دا اقوال غلط یہ بھی دیتی نہیں علمی لحاظ سرا مونگ تی اجازت تا چی مونگ پہ یوسیز بانے بحث مونگ ورطولی غلط وائیو دا آگا دا ذات دا وجہ نا بلکہ دا تعویل دلتا ہو گورا دا قادیانا دا تعویل دا مرزایانو کلر دا سر سید احمد خان کلر دا پرویز کلر دا غلام جیلانی برخ کلر یہ اکم چ منکر حدیث تھی آئے خلق دا تعویل کلر اکم خلق چ منکر معجزات تی اگی دا تعویل کلر مولانا مودودی ہونا منکر حدیث تھے اور نہ منکر معجزات مجھے لگا نتائج نہ رہو بس لیکن نہ منکر شدہ معجزات ہو کافر شدہ یا منکر شدہ حدیث کافر شدہ نہیں بتاؤ ناغم خیر دا سوال تیس جواب تیس کرے تھا بس آگاؤ لیکن دا قول نہ درست دے بولے تو قرآن خلاف مجاہد چکنے غلطے اکل دیتا سواویل نکنے دیتا نن بم وائے کونو قیادت خاصین لاندے ہو وائے کہ مجاہد سے غلطے اکل دی مونگا نہ تسلیم علمی خبر ہے دار چاپ ذات اٹیک نہیں دل دا رنگ میں اور گئے پر یہ دکھ رسی والا اب علمی اختلاف ہے کل سزا نہ سنا کوئی اختلاف داریں پورا مو سر اختلاف ہو سا تو علمی علمی اختلافات کی دا زد و عناد باندھ نہیں قرآن مجید دا تفصیل چ تو گورے تو دے نور زینو کم کلے سورۃ الاعراف وہ سورت دے ال تو گورا تا تو خپل وضاحت ہی دے جملوں خلاصہ ہے تو قرآن مجید دا تفسیر دا ٹول نے بہترین طریقہ سرا تفسیر القرآن بالقرآن اور تفسیر القرآن بالقرآن کے سڑے کل خطا کی آئے وقت کی خطا کی چلتا دا قرآن مجید دا تفصیلات و علم نہیں کہ قرآن دا لفظ کم دے کے واضح کر رہے فکم طریقے واضح کر رہے تمایت تستا سو کتاب آیت 161 وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ نتق سما دار بیک ہچکولے دے کر اکھانا یو من چکرے سڑے اباسی من اسنگ اباسی خدا اور تعالی مکی نروزی نہ ولو بور کی درڑے والا خارے کی وی وہی راری وہی ابھی اڑکئی راڑکئی وہ چکرے اڑکئی راوڑکئی آگے نرستے رو بس چکلے رو باسی نو اے پورے سے خارشلاک پو دی گٹے مٹے کانے مانی آؤ سنڈائی راتے وہ نتقنا کتا کا مفہوم دے یعنی کلے چمون کا غارب دا جڑو نہ رو باسو سنڈو کم دے بود رو دکائی دیا مسئلہ غلط رہا فوقہم زیدہ پاسشو سیدہ پاسشو کاننو ذلتن یہ تو یہ تشبیہ الخارق بالمعتاد ذلہ چترے تو ہوئی چترے پر کم دئی سر دپا دئی اب جویل تفسیر دا قرآن خلاف تے دا وجہ کان نو ذلتن گویا کہ دا چترے دا یہ تو میں نزدے روڑو
مراد اکراہ دے نہ، مراد د خپل قدرت اظہار دے، دا اللہ دا قدرت اظہار دے، اکراہ نہ دا. لہذا هغه سوال د سره غلط شو چې دا مسلمانان یې ولې پورته کوي او کافر یې ولې پورته کوي. نه، اکراہ نه دا بلکې د خپل قدرت اظہار دے. آیت په خپل عموم پاتې شي، معنی به صحیح پاتې شي. کانه ذلتون ادي چې کوم ګمان هغه دا نه چې غر پورته شوی دې ګمان دا چې انه واقعون بهم. انته لیکي ترجمه القرآن کې چې دې خیال نه و چې اوسرا خپل دا پورته شوی نه، خیال دې دا و چې انه واقعون بهم ترا ورځون کې په مونږ ته دې خیال یعنی الله دې نه پاره نو پورته کړي، دې خپل خیال لا و چې دا را ورځون کې. اس دی صورت حال کے کہ میں علمی کارتے ناغدارے کہ کب ادارہ چھاپتے دا کتاب تفہیم القرآن اگینے پدیمان اخبل اختلافی نوٹ ہوئی طریقہ دا ہی تا نہیں طریقہ کہ مشر خطاب اللہ خیر پورے آگے پورے خلق. صورت یونس کے کہ مولانا مودودی کمی غلطے نہ رجوع کرے دا رسائل مسائل کے آگا شان چاہیے رسائل مسائل جکم سلور میں ایسے چاہتے شوئے دا پہے گیا گا سوال جواب ما شانتے برا سکتے دیر طریقہ پکار دی یو سڑے چاگا دو زوات وانم پوئے گی دائی پا خدماتم پوئے گی تو طریقہ دائی چلتا فٹوٹ کیوں لکی کہ دا قول مولانا سے فلان کی وقت پرے کرے سمجھا خمنا ظاہرہ انداز دا غلے دانے جے دو ساگا تا یہودی ہوئے ایا آگی ہوئی چاہو دا ڈٹک لکلی دا افراد تو فرید اختلافی نوٹ آگے سے لکھل پکار دی ما دیو جبانے علمی جائزہ کی لکلی دی چلے دے ارباب بس تو کشاد لوس پکار دی چلے تاکہ دا اختلافی نوٹ پلو لکھی کہ مولانا پخپرہ دین رجوع کرے گا لہذا دا قول کل آدم دے دا دیر و خلق دے. ما مثال درکڑو تاثر دا مولانا شفری تانوی رحمہ اللہ ترجیح اور راجح پنم داغی کتابوں اور چکنا اپو ہے جزم ملکی گم نو ودا چاپ کے جزما پجن کے چاپ یہ سڑے کہ امداد الفتاوہ بانے فتوہ اور گئی نہ پکار رہی چاہتا ترجیح اور راجح ہم موجود بولے پہے کہ اگر دا بعض فتاوی نہ رجوع کر علم طریقہ دا دا دشمنی خبر نہ کو دا علمی انداز تا تھا اور تال علمی ذہن جوڑوں علمی انداز آئے جیسا انسانی نبی معصوم نے چکلستانہ خطا شو اور شپیتا کا لپستات علم شو نہ باید چتدا گے اشتہار او کے اولی کے جو صدا اللہ پنیز بانے سرخرو پادش وسغیر یو سڑے غلط رنگ ورکی نہیں مجھ دیوار ہونے لوگ بحث محض دا علمی اختلاف ہے دا قول درست نہ دے اور بیادا چکل مونگ اویل تے دا بیدی نہ خلق کو قول لے نبی علیہ گڑے احتیاط کو داو بولے دا خلق معجزہ نہ تسلیم ہے حالانکہ مولانا مودودی معجزات تسلیم ہے دادائے خلق کو قول لے چاہا منکرین حدیث تھی حال لائے چھ مولانا مودودی منکرین حدیث تکافر ہوئے نولے خواہ مخواہ آگئی پا زمرہ کے زانو نواز دارے کشرار لے پا گارو چھ اختلافی نوٹی لکل ہے منگو مدلے وچھ دا جرت مند دی دا جرت مند دی دا قول سر اختلاف نہیں شکول دا علمیہ دا سکتی پنچریان دا شیخ القرآن قول سر اختلاف نہیں شکول پوری کی دیو کسنا پتہ نہ لگی دا آواز دا جماعت کے نہ جرم دا ہر جگہ کے جرم دا مولانا عبدالسلام سے شاگردان اگر سر اختلاف نہ سادی زما حالت جدا رہے زما تو چکم شیخ غلط کاری تھی اگر دلی کم باقاعدہ زما مکتوبات پائے بانے گواہی ماغتم لکھی نہیں مانے علوی سے تم لکھی پر یہ سفرق نہ کر دی کہ دین خپل بچ کے رہے تو یہودیت اور نصرانیت نہ دا یہ طریقہ دا اور کناغا شیطے جوڑا رہے نہ بس تمشر سے ریلی ویراٹی دا بس ارے یہودیانو طریقہ منگ کو دلیل غالو دا دلیل نہ رستو تو پائے دلیل موجود ہو ٹک دا اور کہ دلیل نو موجود نہ آئے تو غلط ہوا تمہارا جی فتوہ بنے لگے دا بال مدل دے دا گمراہ دے دا کافر دے دا بیدی نہ دے دا خبری بنے ورفعنا فوقکم الطور الطور عربے کے ہر شین غرد ہوئی ادا سے او غر چپاگے باندھے سبزوین آ گئے تو الطور ہوئی
خذوا ما آتیناکم بقوة واخلے آغا سوچ درکویم منگا تاسا بقوتن بمضبوطی اثرام واخلے سا مطلب عمل پہ کرے اللہ کتاب سے لپا رہی عمل لپا رہی جی کتاب وہ نہیں سبس ابن قیم رحمہ اللہ جو ذیلی تھی اقبل قصیدہ کی نبذو کتابک وراء ظہورہم وتمسکوا بزخارف الحزیان اللہ کتاب خلق و سرا خوشتر ہے لیکن دی داغی تعلیمات پلشات غرزول لی اصب پورے انخدری یہ پلان کی خوب لگے لو پلان کی کتاب کی لگے تمسکوا بزخارف الحزیان مزخرف حزیانات پورے انخدل کہ پلان ادا ہوئی پلان ادا ہوئی دا بدعملی دا نہیں پکا دا اللہ نے کتاب درات تو مقصد پاگے عملی خذوا ما آتیناکم بقوة عمل کرے پائے سوچ در کوئی ہے منگا تاسا بقوت ان پر قوت سمجھے تاسو کی قوت تے فتقوا اللہ واستطعتم قوت دا مطلب کہ سمرتا کی قوت تے بلاغے مطابق عمل ہو واذکروا ما فیہ واذکروا ما فیہ فیولا مالا یاد ساتے آگا عمال چی پدی گریم آگا احکام چی پدی گری آگا یاد ساتے اللہ دے کتاب احکام پدی کار ہو گئے اللہ پر کتاب کے کم کم احکام دی کم کم اوامر دی کم کم نواہی دی علم کے راولے اور پاگے عمل ہو پدے موضوع باندے اردو کی کتابوں نے نشتر احکام القرآن پڑھوں اردو کی کتابوں نے نشتر اور کدی نہ آگا فقہی احکام نہیں مجھے تو قرآن احکام بگا یعنی یو امام مجتہد یو فقہی حکم دے چاہے قرآن نے استدلال دی سرو ہے جو سمجھ لی کلی شوی دی آگا تو دغه تقلید و اجتهاد د چشمه لاندې کېدلی شي موږ دا نه دی پکار موږ لا احکام پکاري جا نیخ پنیغه قرآن بیان کړی دی او په هغه د اجتهاد ضرورت نشته دا چې کتاب نشته اردو کې ضرورت بلکې عربی کې نشته دا کمه ده یو خط آتے اقتداد ایم فل او پی چیزیں پڑھا کہ قرآن احکام چاہا فقہی احکام نہیں ادیبا نے کافی کار پکار دے پکارا بھی دیکھا نو تبدیل ہم مقصد صرف جمع و تدوین نہیں جمع و تدوین اشید احکاموں یا اگر الفبائی ترتیب ورشی یا اگر فقہی ترتیب ورکی والا قائد یا اعمال اخلاق عادات معاملات نکاح طلاق تو یہ شے پکار ذاتی جسے اگر آخ لی اور پوری گی کہ بھائی فلان کسی حکم فلان کی موجود ہے یعنی قطع نظر دے اجتہادی اختلافی فقہ تو قرطبی تاسو گورے اگر اجتہادی احکام نہیں پائے گی جساس کو گورے اگر اجتہادی احکام نہیں کیال حراسی کو گورے اگر اجتہادی احکام نہیں زمان مطلب لگا نا زمان مطلب دارے کہ قرآن مجید ذکر دی کہ اذا حللتم فاصطادوا چکر تاسو د احرام نوزه نه بیا ښکار کوي دا امر دی موږ له پکار دی چې مونږه تدا معلوم وي چې کله سره د احرام نوزي نو بیا د ښکار کولی شي په دې کې د فقہ ضرورت سره نه یعنی غیر اجتهادي چې کوم احکام دي دې بیان کړی قرآن مجید د بدکارې ډېر بد ویل دي هغه آیاتونه دې جمع کړی شي لا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء سبیلا دارنگی دا عباد الرحمن تعریف چکین ولا یزنون دا سے فقیہ دا سے احکام زمان مطلب آگا احکام نہ چاہے اگر دا اجتہاد پا بنیاد باندے اختلافی شوی دی اور خلق کو پائے کتابوں میں لکھ دی دارے چکا میں پدے چاہ کتاب نہیں لکھ دی کہ اجتہادی نا دا قرآن نا نیخ پرے آج کم حکم دے چاہے واضح مثلا تاز بولنوے لی اقیم الصلاة آت الزکاة ورکہوں مار راکعین قرآن کے سوز آیا ورکو مار را کے ان نے دینا پارا جدم جمع دے احتمام ثبوت منتمل ہوش دا سے احکام بیان اور پکار دی دا دا دیر علم متقاضی دی تمہارا جدا قرآن ترجمہ پکار دی تل لوگ الفبائی ترتیب پکار دے یا دے فقہی ترتیب پکار دے یا قائد دمخ کی اور پسیر عباداتی بیاد معاملاتی بیاد اخلاقی بیاد عاداتی دا کمیں اس طرح مضامین قرآن پر نمبا نے بعد خلق کو ذکر کری دی لیکن ابھی ہم پورا کار نہ دیکھ رہے ترتیب کی گڑبڑ سے
اور کار زکول نشم بخبلا کہ بس کم کاری دور د بخبلا لاندې پکار رائی چې داسې افراد پیدا شي هغه افراد دا کار په مخه والی رهنمایي به زو کوم چې دې کې دا داسې وکړه دا داسې وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ دویم مفہوم دارے وَادْرُسُوا مَا فِيهِ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ تو یاد ساتلو طریقہ سرا درس و تدریس تو قرآن درس و تدریس دیر ضروری ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے جبریل تا قرآن اورو تو الفاظ دے انہوں جبریل اوری او پیغمبر ورته اورون کی نو تا به حالت کې الفاظ نه کامن سے چاګی نه بلې پوریږي چې مقصد هغه علوم دی د قرآن او په کم کال چې وفات کېده په کال یې بدل کړو روزه کې بالخصوص دې طرف توجه پکار دا عام حالات کې هم کال کې چې سړی د قرآن نه جدا کیږي نه سحر یا مازیګر چې قرآن مجید درس و تدریس دی یہ ایری کی نہ بیا یہ آ وخیت سڑے گوتے نہ اوڑی خذوا ما آتیناکم بقوت واذکروا ما فیہ عمل کرے پائے تو جدر کو یہ مونگا تاسا پا مضبوطیا او یاد ساتے آگا سو جدی پدے کے درد کرے دا آگا سو جدی پدے کے لعلکم تتقون تقوی بنیاد پسیشی مان رہے کوگدو جامو نہ رہے اللہ پا کتاب عمل کر رہے اللہ پر کتاب جسو کا عمل کی نام متقی لعلکم تتقون دیرا پارا جی تاسو متقیان شے ثم تولیتم من بعد ذالک بیا مخوارو تاسو دی نرستو دیکھ نرستو تاسو مخوارو کنے فضل اللہ پتاسو داغ رحمت خام خواہ و تاسو من الخاسرین نقصانیانا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ دا دغه برائے یو ځین مثال لے دی الله ته ویلو چې موږ له ورځې انتخاب وکړه د عبادت لپاره شیخی چې شروع شي کار خراب دي شیخی به ځای ما کوي چې کله الله او رسول ته پابند نه لګولې شیخه په بنیاد پابند نه لګاو په ابي اگر نه شي الکه الله نه دکړې دی ولې خامخا چې دې ډېر اسرارو کنه الله دې ټیک خالی پر تو بیان نه نيسي اللہ ہو جو حکم کی بیا ابتلام کی گا سورہ اعراف کے برادری چې پکم ورځ بخالیو بیان بڑی رو چې کله بخالیو نو تاتیهم شرعا بیان بڑے زیات کارو اور پکم ورځ چې بخالی نو او یوم لا یثبتون لا تاتیهم اور میں بس اس مسئلہ جو چھوڑ یو شیر پخپل غوښتو اوس څنګه ورته لکه انسان سره خپل نفسانی خواہشات هم دي شیطان هم دی اوس بده خامخا نافرمانی کوي دیکھیے یو درې ډلې جوړې شوې یوې ډلې دا کار پخپل نه کوو عاملو د الله په حکم او نهی للمنکر کو دي دې دا کار مکوي یو دا ډلو ویمه ډلاغه وا چې په خپل خلکو دا کار نه کو خودی د جرم نه منې کو ولې ویل به موسی بدین خود عیسی بدین خود هر څنګه یو په خپل قبر کې سمولي دې پوښا کارې پوښ سماجو مخ نه ادرې ما ډلاغه وا چې غیبا دا ګناه کو ګناه د پاره ری چل کړو ہر چا مختلف طریقہ اختیار کرو چا خو جان خور کړل دے خالی پرو میان پائے کے اعلان دراغلی پرواسی به اعتبار پرو یو دا طریقہ سوګ بګې لګلو کې شیطان هغه لته کونډې لګولې اپرتی دی وس میان پائے کې ان خطری وبو کړي اعتبار پرو درو بس اسوګ لګډېر جرأت مند ناری لختی ځاګلې مالدار مالدار دریاب نے یو لگتے دو لگتی درې لگتی
نو میان و باندې جوابندی هونه لګوي کوم ځای وبوي نه تمایزي میان باندې لختو ترال دی بل لختی سره من کړ مې به دومونه وختنه دا دې خلق او عمل له سورۃ الاعراف نه دا ثابتي ښکار کیږي چې هغه خلق له الله نجات ورکړي چې هغه نهي عن المنکر کړي چا چې نهي عن المنکر نه کړي هغه دې سره شادوغان شي د بتینا یوای ځان بچول اتی خبره نه سړی د بل د بچولو فریضه او مدا کی کم سے کم پخلو خو دې ویناو کی کنه چې هغه نشي کولای نو بیا یې نه معاشرت جدا کی یا وکړ څه یو دی بچ دای سړی ولې ګناهګار سره اوسلو دي هغه وجه دای چې دغه یا نهي عن المنکر نه کړي کارے کړي نو معاشرت نه نوځي یا داغي د مینې نه نوځي نو بس په دای بشان نه په دې وجه دنیوي عذاب چې پاغي راځي نو په دوه راځي خو چون کې د خپل جرم نه کړي نو د اخروی عذاب نه بچي د دنیوي عذاب نه امن الا دی چې د نهي عن المنکر کی یا معاشرت داغي نه جدا کی ہجرانو کی ہجرت اور خلک دی وی چې وچو سره لواندو سوځي دا غي وجه دکې چې لواندا یې سره خلط ملتی کلواندا هغه ځای چې د خوا غس فاصله کې وسره وچ نشتا بیا لواندا بچی خدا خلط ملتی قرآن واقعات تفصیلی خالت بیان کړی دا دلته اجمالی و اشارتن کوي وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ او یقیناً پیجنے تاسو کسان چې زیاته کړو تاسو نه فی السبت فی السبت معنی فی تعظیم السبت فتعظیم د خالق فقلنا لهم نویل منگری تا کونو قراءة خاسئین دا خاسئین صفت ہے سوچے دے کدا صفت شي د قراءه بیا خاصیتن بګار کونو قراءتن خاصیتن بګار دا صفت بعد صفت ته دا قراءه صفت نه کونو قراءتن کونو خاصین شیطاسو شادوغان شیطاسو ذلیل شادوغان هم شی او ذلیل هم شی زکا کدا صفت د قراءه وی نبی آوا قرادتن خاصئتن بگاو خاصئین نو بگاو اویل منگریتا شیطاسو شادوگان شیطاسو ذلیل اللہ تی شادوگان جو رستوا قرآن مجید فرمائی مائدہ کرا دی جعل منهم القردۃ والخنازیر وعبد الطاغوت اللہ دی قردت ول شادوگان اکلل خنزیران اکلل او دی دو طاغوت عبادت کو امت طول پدیبان مجتمع دے کہ دین اللہ رب العزت شادوگان جو کرو الا مجاہد ابنو جبر مجاہد بن جبر وہی جنا دی عادات متخشیو یعنی د دین شادوگان نو جوړ شي دا معنوی مسخ راغله مثال سے پیش کیے گا مثال لائے کہ قرآن مجید د بے علم عالم مثال سے سرور گئی ہر سرور گئی دا تعویل ہے دا تعویل بدعت ہے دیکھو امت کی دا تعویل چاہتے قبول کرو مجاہد بن جبر دے کنا کنا عقلی تفسیر گئی مناج المفسرین کے بیاو گو رہے تھے مجاہد بن جبر لان نے ماں درے مثال ادا دی ورکی یہ دا دریم دا چھ دے دا ہوئی کہ قیامت پرز با اللہ رسول اللہ زان سر پا عرش کے نہیں عصا رب کا یب عصا کا مقام محمودہ زیل کی نہیں اور یہ دروغ ہوئی لی
اللہ پخپل عرش دا سره څوک نه پریږدي. دا شرک دی دا غسره هغه په اقتدار کله کله لوی سړی تاسو د اوسني سړي باندې وګونه سره کې مجاهد لوته سره مفسرین لکھی اذا جاءك التفسیر عن مجاهد فحسبك به چې کله تفسیر د مجاهد نه نقل شو نو پدې منګول اکلا کیوں لگاو نو څه مطلب چې هغه الله دی رسول الله دی نو تعبیر ہے عبداللہ ابن عباس شاگرد ہے خدا تفسیر هم ورته تاسو هم د عرش نه جوړ کړی تاسو هم ورته په یو قدم رسې پرې راځي کېدو لون خو خیرات ته په یو قدم تر عرش پورې رسیو دلی دل رفتار درویشان ادا درویش ته ملوي شه دې په یو قدم تر عرش پورې رسي دا انسانی اقتدار دی توحید نے پیجی داخلت ما قدر اللہ حق قدره یو شی د الله د سلطنت مرکز دی تاسو مخلوق راځي تاسو طریقہ توحید چې سره نه پیجی دا کسمه بکواس دی دا بکواسونه اخلاق کی چې توحید نه واقف دي او دریم د مجاهد یو غلط تفسیر داري چې وجوه یوم اذن ناظرۃ الی ربها ناظرہ اگر وہی قتل نہیں مراد اللہ نشلی دے بلکہ دا ثواب انتظار ہو دے دیدہ پارا جتا سو عربی کتابوں نہ گو رہے برہان وغیرہ نہیں بلی کی چاہ المجاہد و تفسیر العقلی عقیدہ ثابت دی مجاہد سنگ تفسیر عقلی گئی وقت اعتزال نہ ہو خبار کے دا قسم خبریں دے اعتزال اور دے خبروں باعث ہو دا مجاہد دری غلطی دی دا یې څوک نه مني خو په دې د مجاهد شان راغورځېږي نه چې د مجاهد ته اوس خر ویل شروع کړي هغه غلطي ده اوس متقدمین او ټولو دا لیکلي دي ابن جریر د دې واړو آیتونو د لاندې د مجاهد قول ته غلط ویلي ابن کثیر دا نه پورا بحث کړی او خط تنقید یې کړی بلکې یو ځای لیکلي دي اب عادن نجعتا دیر بے ضائع ٹوپے والے اب آدن نہ جاتا دیر بے ضائع ٹوپے والے خدا علمائی غلطی اس نے دین غلط ہو سیر علام النبلاء کے حافظ ذہبی لکھی لی تھی کہ منگا دیو عالم دیو غلطے وہ غلطو دیو غلطو دو جی داغا ٹولے نے کہ ختم اور داغا علم مانے خور اڑو بیا امت کے دائے سوک نشتے رہے چاغستا مقتدش دا سوک ته نه کې بوله چې دا غره یو غلطي یا دو غلطي یا درې غلطي نشي اجازه غلطي کی لكل عالم کبوه هر عالم یو ټپک پوری مدار مجاهد غلطي دی کدا تا ته سره دا مخالي کی چې مجاهد لیکلي وی لیکلي وین دا مجاهد دا تفسیر سره دا مخال خپل کړل دی هغه دا لیکي چې ټول قوم دا معنوی مسخ کے مبتلا شو مطلب ساری کی ساری قوم زنا میں مبتلا ہو گئی داغر تفسیر بنیاد سے شرے مجاہد قول مجاہد تک کافر رہے تو بھائی تفسیر ماننے ہاں نو آئے سفید تو لے کافر ہوئے بس تاسو مازغه لک سمول غوالم دے لے مولانا مودودی دا حدیث کا ذبات ابراہیم تنقید و بتا دو تو منکر حدیث ہوئے نا غلطی کرے دا امام راضی نے میں نے امام راضی دا غلطی کرے دا تا تو منکر حدیث ہوئے دے بحثون مقصد زمادائی چستاسو لیکن علمی استعداد پیداش اور دا گورے جدا کمی غلطے زمونگ دا حسنی خلقی دا متقدمین امگلی دی پدے فتوہ بازی مکوا پدے جماعتم ملک جوڑاو جدا ازانے سے دا علمی خبری تاسو کے بالفرض دا مولانا مودودی سر اختلاف کوئے سورہ سواد کے چی دا اوریا بارگی کسے لکھ لے گا سلیمان علیہ السلام دا اوریا واقعی لکھ لے گا غلط ہے لکھ لے گا دا تصویب نہ کو غلط ہے لیکن آگا واقعہ عبدالرزاق ہم لکھ لے
فل تفسیر عبدالرزاق چرا میں صدے محدث معمر بن راشد شاگرد ہے افاقم لکھ لے کہ مولانا تو بے دین ہوا ہے نبی عبدالرزاق تم بے دین ہوا زما فتوا بازے سر نہ لگی تحقیق بلائی کہ غلط ہے تب غلط وایو ہر چا جی گئی فتوا بننے لگے صحیح چلا ہر چاہیے اب آخ لوں لیکن فتوا بازی میں نہیں اور یہ مطلب چاہ مخالفت ہم نہیں چاہ خلاف کے منہ لگے منگا پل صحیح دین معلوم ہو جاؤں گے صحیح دین سر اگر فجعلنا نکالا لما بین یدیہا وما خلفہا نو اگر زولا منگا دا واقعا لیکن واقعا چوش ولا چدا شادوگان شو ذلیلان شو دلتا دائیو بات خلق کی چدا موجودہ شادو انسانو یا دا موجودہ شادو دا آغی شادوگانو نسل لے نا شادوگان نمخ کے نہ موجود ہیں یو قوم کے مسخ شی اللہ دا آغی نسل نہ چلے یعنی یہ انسان مسخ شو ناگر نسل نہ چلی دیو جنا معارفین داوی چی دید ودریر وزی پس تول ملشو خبر ہے ختم شو فجعلنا اگر زولا منگلا واقعا نکالن عبرت نکالن عقاب سزا لما بین یدیہا دائے خلق دا پارا چدا وقت موجود دی تا عبرت شدا گی دا پارا وما خلفہا اور دائے خلق دا پارا چی رسولات منکری یہ ما خلفہا کی منگم داخل ہوئی چکتا سم اللہ سرے والا اسکلی اور بیان درشان پٹھگے مانے غلو ازوات منگا لو اسکلے دے اللہ سرا چی حلال بخرو و حرام بنو یہ دا پارا زمان خلق کمی حل ادھرے گئی اس میں کہ گانا کی پیشگی پیسے پہ اور گانا پہ جائز لگن شریعت کے گانا جائز گانا پڑے مانا کہ اسری سر لین دین کے 500 کے اعتماد میں گئی 2 لاکھ روپے گانا واہ لے اور 2 لوگ اسی کا خطر کی گانا لیکن دا گانا کلیشی بھی چیز نہ فیدا غسل حرام ارے سود زمرہ کے رہا زمون خلق پہ یوزمہ کا باندھے سلویخ لگا 50 لاکھ روپے اور پاگے معمولی کو نہیں اجارہ کی ون نہ جدا دا پٹگے ٹورے باندھے اگر حرام زان لہا لے غلط طریقہ البتہ کہ رزمہ کی اجارہ دا عام ون برابری ٹھیک خود آگا ضرورت ہوگا اخلی وغدا ہو اخلی سوزنا نہیں کر منصوصی سوزنا کی یہ چیز مانے اللہ پابندی لگو لے دا بدکاری بانے 2 کسان سیٹسفیکشن کی کہ نہیں جائز دا استثناء کو صرف دا استا و دا لپایو دا ساوی دا وہ آیا دا قیاسی چیز دے دالتا کی بے اختلاف ان استثناء خوشتر ہے وہ آگئے کہ وہ اسباب خود لی گا چکتا اس بالفرض دا کال لپارا دا شانتے ادھرو نا بیکار شو ہم دا زیم چا قیاسی چیز جو آیا دے کہ دا قیاسی جارشتا کہ نہیں وہ مسئلہ شتا دے کہ مجال دا بحث تا دے فکار آئے چا پدے بانے دے فن اخیاران کینے و پدے بحث ہو چلے کہ مجال دا بحث پیدا شو علت معلوم شو گا نا علت دا آئی خرابی دل لی درنگی دا پیو ساروے دے چکنے تاغا یو وقت و وقتا 3 وقت پری دے یا با برباد شی یا با پی ختم شی نو علت دا شو نو آیا ازمکو کی دا علت چرا شی یہ تا منگا سویلی شو آیا دا ہمارے تعبودی دے کام رے اتحادی پدیوانے بحث پکا دے اور زمان بخار پدے چاہ بحث میں ملکیت وجہ نہ رہا وجہ تو نشو
زمکا چې مونږ چا سره بل فرض واخلو دا غنه او غاڼه کې هغه کې مونږ کاروند نه کوو او بل فرض ما پیسې له سکال لپاره ورکړو نو لس کاله کې لازم کې حیثیت څه شي دا کې ته مونږ علت وایو چې هغه علت په الته ولته یو شانت دی الته کې مساروي خرابي دلته کې فصل خرابي علت د دوړ یو دی نو آیا دا تعبدي چیز دی که قیاسي چیز بحث دی کې بګا چونکه زمونږ میدان نه دی زمونږ میدان نه موږ علت باندې پوه شو خو زمونږ میدان نه دی دا فقهاو میدان دی باید چې دی باندې کینی فقها او سوچو کی چې علت یو دی نو آیا دا علت دا کم چې مونږ وایو دا تعبدي حکم دی دا الله او رسول حکم دی چې بار صورت وي او کنه علت مونږ دیلا مقیس نه لري جوړول شي دا شی د بحث چیز دی باید چې په دې باندې بحث وکړي شي اوس مونږ په دې بحثونه نشو کولای زموږ خلک نشي کولای په دې بحث هغه وجه دا چې یو قوم کې هغه استعداد نشته دویم دا چې دې کې علماو کې د کوم اتفاق ضرورت هو هغه علما وته یو ځای کې دا باندې شي په یو د بل خبره بدلېږي یو ته جاهل وي بل ته جاهل وي دا کمیټو کاری چې په دې باندې افراد کینی مختلف کسان اکیډمي کینی په دې مباحثه وکي او شاید چرته کې سعودیانو کې ټاکلي مان دي کېدلی نو فاخلک تکړه لکه الموسوعه الکویتیه دا یو کتاب دی تقریبا 7 جلد کې راغلی نوې جدید مسائل داغي غټ علماء دي بالفرض 2000 مواضع کے بعد په یو ټاپک باندې 2000 علماء بحث هغه ټول سونه چاپم شي او میډیا باندې راهي ټول خلک ووري بیا هغه 2000 په ځای باندې هغه 200 متخصصین ته کیږي خبر نا متخصصین پائے کې امامنٹ سوي بالفرض دا 100 شو یہ 200 نا تاکم 100 رال 100 بیا تشہیر ہوئی پائے کتابوں لکلی شي پائے مقالات ولستی شي خدا بیا درو کسان یو کمیټي هغه دغه هغه درو کسانو کې چې کم طرف ته 200 واجو نه قانون شي دا طریقہ ده الموسوعه الکویتیه په طریقه لیکل شي په دې وجه باندې الته سره خو آرام سره او سہولت سره هغه څه شرعي حکم ویل شي او بل ته غیر شرعي ویل شي څنګه دا شي نشته انده کې هو یو دا وای چې جی بي فن حرام دی پای زکات غسل بلوي په جی بي فن باندې زکات حلال دی ویګ نه سره یو قسم نه پوي یعنی مصیبت دا چې پویږي نه او که څوک پویږي نه هغه متفق کیږي نه په علتونو او اسباب باندې او که علتونو او اسباب معلوم شي میاس کې حسد دومره یو د یو خبر نه مني بل بل خبر نه اصل مسله اصل ګول چې گیم چې کوم دی هغه د علماء په کوټ کې راځي پکار راځي چې دې باندې دي سوچوي راځي ګڼ چې نه جګه شرعن حرامي او خلق دا غیر لپاره ټال مټولو کی حلو کی ځان له حلالي دا جایز نه دي دوستو چې کوم واقعیا د بقره راځي یا هغه پسې قتل تم نفسن دا غیر منشا وم دغی یو شی حرام دی حرام دی یو شی حلال دی حلال دی وموعظه للمتقین موعظه مصدر میمی دی یہ نه مصدر چې دا غیر ابتدا د میم نه کی لواعظ په معنی وموعظه نو دا وعظ للمتقین د پاره د متقینانو متقین سوق دي هغه کسان چې هغه دا کار په خپل نه کو او نور ته یې مکه ګرامو کوي